دا مسلمانانو دا عقیده را چې دا مرگ نه بعد نه ختمیدون کی والا دا قبر دا حشر او دا قیامت زندگی را روانه را او دا غسی مونگا ویو والباس بعد الموت دا مرگ نه بعد جوان چې کم دین دا زمونگا استاس و عقیده را پدی زمونگا ایمان دی نو الله وی اوی ارے گئی ورز دا قیامت تا زکا چه پدا غورز بانے با اللہ وی تاسو بدا اللہ پا حضور کے حاضرے گئے راجمہ کولی بشی سمت وفا کل نفس ما کسبت وهم لا یظلمون او ہر چاہتا بدا غدا اعمال و بدلہ و سلہ کہ گناہ کری ہو کہ نیکی کری داغی سلہ بورتا ملاوی گی پورز دا قیامت باندے بدلہ بورتا ملاوی گی پورز دا قیامت باندے وهم لا یظلمون اور از دا قیامت دا سی دا اللہ عدالت دا سی دے چی علتا با پچا بانی ظلم نکی گی چی صدی کڑی دا غی جزا و سزا و بیا مومی زیادی بچا سر نکی گی ظلم بچا سر نکی گی نو عزیزانو دا غورت دا پارا احتمام و تیاری پکار دی اور احتمام و تیاری دا دا اللہ دا عبادات سرا سرا دا حقوق العباد هم خیال ساتل پکار چی دا بندگان حق تلفیم اونشی دا انسان دا دا تیارے پا حوالہ سرا او دا دا تقوی و دا پریزگارے پا حوالہ سرا چی زان بچ کئی دا حق اورز پا حقا و رزبان چکل و تاسو اللہ طرف ترا جمع کی گئی و بیا و تاسو تا دخپل و اعمال و بدل در کولش نو عزیزانو ابن جوزی رحمت اللہ علیہ لکلی دی دا بعض واقعاتو دا بعض اعمال و بدل انسان تا پا آخرت کی ملو شو دا بعض ورطا پا دنیا کی ملاوی بعض خبر دا سی چی دا غیر بدلاو دا غی سمرات انسان تا پا دنیا کی ملاوی گی او بعد دا سی چی پا دنیا کی خودیس تکلیف و خیفت بیان مومی لیکن کم گناہ شکری آخرت کی آغا دا پارا دا عذاب باعث و گرزی گی دا اللہ دا قہر و دا غزب باعث و گرزی گی نو اللہ جل و علا شانوہو دی مونگا دا خپل قہر و دا غزب نا حفاظت کی او دا خپل رحمت پا سادر کی دی اللہ مولا پنارا گی نو زمان محترم ابن جوزی رحمت اللہ علیہ لکی چی بعض واقعات و سمرہ انسان تا پا دنیا کی ہم ملاوی نو عزیزانو بعض اعمال دا سی چی دا غیر بدل اللہ پا دنیا کی ورکی یو حدیث پاک نم دا دی خبر تصدیق کی گی یو صحابی راغی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا چی یا رسول اللہ زد اخپل بی بی دا کردار نم مطمئن نیم دانا چھ زمان بی بی بد کردارا دانا مطمئن نیم زمان تسلی نکی چھ یار دا با ٹک ویو کبا نوی چھ دا با صحیح ویو کبا نوی پا خپل عمل کے اخلاص پا پکی ویو کنا نو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وطوئی چھ زمان صحابی تو دا نورو خلقو دا زنانو پا حالت باندی تقوی اختیار کا دا پردو زنانو پا مقابلہ کی تا تقوی اختیار کا پریزگاری اختیار کا ایسا را دا تقوی دا پریزگاری سلوکو کا خلق بستا دا دی بیسا را دا تقوی دا پریزگاری سلوکو کی دا دی حدیثنام دا معلوم اشولا چی دا بازی خبر و بدلہ اللہ پاک انسان تا پا دنیا کی ورکی او دا بازی خبر و بدلہ آخرت ترسی نو اللہ وی وطقو یوما ترجعون فیه الاللہ او یاری گئے دا اغا ورزنا پا کم ورز بانے بچے مونگ دا اللہ پا حضور کے حاضری کو جمع کی گو با سمت وفا کل نفس ما کسبت وهم لا یظلمون ہر یو کس تا بدا غدا آمال و بدل صحیح صحیح ملاوی گی پچا با ظلم نشکولی او اغا دا سے ورد بچے اللہ وی اليوم نختم علا فاہہم و تکلمنا ایدیہم و تشہد ارجلهم بما کانو یکسبون پا دا غورت بانے باز استاسو پا خلو بانے محرون اولاگم خلی بان بندش استاسو خلی با خبری نکی و تکلمنا ایدیهم و تشہد ارجلهم
ستاسو لاسونو خپو سره به مونږ خبرې کوو، ستاسو لاسونو خپې به په تاسو باندې گواہی کوي چې پروردګاره په دې خپو باندې دې انسان فلانی ځای ته تلی او فلانی اوس جمعات ته مونږ پې راځو، دا خپې به په مونږ باندې گواہی کوي چې الله د جمعې مبارک ورځ وه او مؤذن آواز وکړو الله اکبر الله اکبر حی علی الصلاح حی علی الفلاح زه جمعات ته لاړم. او که ته پې ډم خانې ته تلی او ډمو مجلس ته تلی یا پې سینما ته تلی دعوا گواہی گئی سے پروردگار عالمہ دے انسان جماعت تا تک پینا دے کرے، دے انسان مدرسے تا تک پینا دے کرے، دے انسان دا تبلیغ دا پارا پی تک نہ دے کرے، دے انسان دا جہاد دا پارا پی تک نہ دے کرے، دے انسان پا دے خپو دا پارا دا حج اور عمری دا پارا تک نہ دے کرے، لیکن ستا وستا دا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پنا فرمانے کے استعمال کرے انداو پتا بانے گواہی گئی. نو اللہ دے دا دغا عرز دا خجالت او دا شرمندگی نمگو ساتھی او پا دغا عرز بانے دے اللہ مونگ تا کامیابی او کامرانی را نصیب کی، اللہ دے مونگ او تاسو طول تا دا آمال صالحہ یعنی دا نیک عمل کول و توفیق را نصیب کی، کمی خبر شموع کی او تاسو غور دے اللہ دے مونگ طول تا پاگی دا عمل توفیق نصیب کی، واخر دعوانا الحمدللہ.